روسیې نن په اروپا کې د دویم نړیوال جنگ د بری د ورځې د اویایمې کلیزې د یادونې دپاره په سره میدان کې د خپل هیواد د پوځ لوی رسم گذشت او نور مراسم پر ځای کړل. دا هغه ورځ وه چې په 1945 کې نازی پوځ خپله وسله په ځمکه کیښوده او په همدې سره نړیواله دوهمه جګړه ختمه شوه. د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین د دوهمې جګړې پر مهال د روسیې د لویو متحدو هیوادونو څخه مننه وکړه چې د نازیانو په ماتولو کې ورسره مرسته کړې وه. په متحدینو کې د نازی آلمان خلاف روسیه، متحده ایالات، برطانیه او فرانسه شامل وو. سږکال دا نمانځنې او مراسم په داسې حال کې ترسره کیږي چې روسیه د لویدیځو هیوادونو سره د اوکراین، کریمیا او په جنجال کې اخته دی او غربي هیوادونه روسیه په دې تورنوي چې په سیمه کې د جدای غوښتونکو وسلوالو ملاتړ کوي. امریکا د روسیې په مراسمو کې برخه وانخیسته او مقاطعه یې اعلان کړه. د روسیې په مراسمو کې د چین، کیوبا، زیمبابوې مشرانو او د ملګرو ملتونو عمومي منشي برخه اخیستې وه.